حدیث نمبر ایک، حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہیں تہجد ادا کرنے چاہیے اس لیے کہ تم سے پہلے نیک بندوں کی عادت بھی یہی تھی، یہ تمہارا اپنے رب سے قربت حاصل کرنے کا ذریعہ ہے اور یہ عمل تمہاری برائیوں کو مٹانے والا اور تمہیں گناہوں سے بچانے والا ہے۔ جنابی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث مبارک دے چھے، اے مسلمانانو تاسو تہجد وکی او دغ تہجد ستاسو نمخ کی دنیک خلقو عادتو او دی تہجد پا وجبان دی تاسو بدا اللہ رب العالمین قربت او نزدیکت بحاصلوی او دغ تہجد دا ستاسو دا برایانو ستاسو دا خطاگانی او ستاسو دا گناہونو دا ختمولو یو سبب دی او دغ تہجد لوجنا تاسو دا گناہونو نبا محفوظ کیگی۔ یو انسان دی سوچ وکی چکل ہم یو انسان پزلکی پا رمضان المبارک دا غمیاش کی دا گناہ ارادہ راغلے نو دغه انسان د پاره بیا پکار ده چې دا انسان سوچ وکي چې دا خو داسې یو میاشت ده چې الله رب العالمین په دې میاشت کې په ما باندې حلال کارونه هم رب العالمین حرام ګرځولې ده، نو دا حرام کار خو به په درجه اولا په انسان باندې حرام وي، چې الله رب العالمین یو حلال کار در باندې حرام وګرځوله په رمضان په دغه موقع باندې، نو بیا یو انسان دومره جرأت کول چې یو حرام کار ته ورتګ او د یو حرام کار اراده کول او یو حرام کار ته نږدې کیدل یقینا د دې انسان د تباهي سبب ګرځي، نو الله رب العالمین د ټولو مسلمانانو د ګناهونو نه وساتي او ټولو مسلمانانو ته درخواست ده چې د رمضان المبارک په دغه میاشت کې د تهجد او اهتمام وکړي، کم از کم چې اته رکعت تراوی تاسو کوی او بیا د تراو کولو نه پس خپل دعاګانو کې مونږ ته هم دعاګانې وکړي چې الله رب العالمین ستاسو د دعاګانو په وجه باندې زموږ ګناهونه معاف کړي او مونږ ته هم په دې دین باندې استقامت نصیب کړي او د دین کار مونږ نه په خپل دربار کې واخلي او دغه دین دغه کار دا په خپل دربار یې عالی کې قبول او منظور کړي۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔